ګرانو مینوالو، نن موږ د ضلع دوکۍ د ډېر نوموړي شاعر سیده کلام په ډېرو بېلابېلو او ډېر غټو سطح باندې ډېرو غټو غټو ګلکارانو ویلی دی. نو اوس موږ هم درته زحمت ورکړی دی چې موږ یې له خپلو مینوالو سره دی در مخامخ کړو، در معرفي کړو، چې له ده سره یو څو پوښتنې وکړو او د یوه شعر هغه هم فرمایش هم وکړو. تا سره وړي دي موږ مینوالو ته؟ بالکل، ما سره ستا شیخ دې مینوالو ته ډالۍ کړم او مینوال زما کلام واوري که خوښې کړي زما د خوښ وړې وګرځېږي. او خلک ډېر ډېر بار بار دا پوښتنه کوي چې یاره صمد ساقي دې موږ ته د یو داسې لو ویډیو کې یو مشاعره یا شعر موږ ته وړاندې کړي، نو موږ تاته دا مقدر کې زحمت درکړی دی چې ته دا یو شعر مینوالو ته. بالکل، زما یو شعر دی غني خان وروره، وای: چا ته په خوله نه وایم هر څه په زړګي تېروم. چا ته په خوله نه وایم هر څه په زړګي تېروم. ته څه خبره یې چې څنګه زندګي تېروم؟ لکه بې ځالې مرغۍ ګرځم کلی کور مې نشته. لکه بې ځالې مرغۍ ګرځم کلی کور مې نشته. خندا مې هېره د جړا د جدایي تېروم. چې ستا په سر به پیغورونه د دنیا وړلو ما. چې ستا په سر به پیغورونه د دنیا وړلو ما. چې ستا په سر به پیغورونه د دنیا وړلو ما. ظالمې ستا د لاسه نن مسافري تېروم. ناپوهه وخت و چې مین په بې وفا باندې شوم. ناپوهه وخت و چې مین په بې وفا باندې شوم. ملګرو زه درته کیسه نن حقیقي تېروم. ناپوهه وخت و چې مین په بې وفا باندې شوم. ملګرو نن درته کیسه زه حقیقي تېروم. نه مې دولت نه مې موټرې نه بنګلې په کار دي. نه مې دولت نه مې موټرې نه بنګلې په کار دي. ځان ته د خټو مې یو کور د غریبۍ تېروم. نه مې دولت نه مې موټرې نه بنګلې په کار دي. ځان ته د خټو مې یو کور دی غریبۍ تېروم. نو صمد ساقي وایمه مینه مینه نشته خلکو. صمد ساقي وایمه مینه مینه نشته خلکو. مینه خو ما وکړه له ژوند د لیوني تېروم. مینه خو ما وکړه له ژوند د لیوني تېروم. ډېره مننه، ډېر تشکر ستا موږ کلام او موږ ته اورېدونکو ورسوو.